د کورنیو چارو وزارت د پولیسو له ملي اکاډمۍ د لیسانس په کچه د 891 ځوانو افسرانو فارغېدل. یادو افسرانو په دغه اکاډمۍ کې د امني، جنایي، لوجستیک، محابس او ترافیکو په برخه کې 4 کلنې زده کړې ترسره او د فراغت سندونه یې ترلاسه کړل. د کورنیو چارو وزیر خلیفه سراج الدین حقانی د یادو افسرانو په فراغت غونډه کې وویل پخوا له وسلې پرته دلته ژوند کول ډیر ستونزمن و. د ځان ساتلو په موخه به خلکو ځان ته اربکیان جوړول. نن موږ چې ګوري مشران ملګري، مسؤلین ملګري چې کوم دي غیر مسلح په دی او وطنو کې ګرځي، دا تشویش د چا سره نشته. که چېرته د موږ پیپلیسي کې کمتري او کمزوري موجوده وای، پوج کې موجوده وای، نن به موږ د داسې امنیت او لیدونکي نه وي لکه نن چې خدای جل جلاله کوم امنیت موږ تاسو ته رابخلی دی. حقانی د پولیسو فارغ شویو فارغانو ته په خطاب کې ویل د امنیت په برخه کې د امنیتي ځواکونو هڅې هغه مهال ګټورې تمامیدای شي چې په پوره معنا د الله جل جلاله او رسول الله صلی الله علیه وسلم د اوامرو پابندي پکې وي. هغه له فارغ شویو کسانو غوښتل چې له ورله سره غوره تعامل او متقابل احترام وساتي. د الله جل جلاله په نامه ژمنه کوم چې د اسلام د سپېڅلي دین پیروي او ملاتړ کوم. دا وعده هم چې کړې ده د هغه وعدې په نتیجه کې دا شته ستونزې په افغانستان کې چې کوم دي دغه دپاره د خبره دروازې بند نه دي. موږ په دې لګیا یو چې په یو معقوله طریقه باندې دغه بې اعتمادي، غلط فهمي چې هر چا سره وي موږ انشاءالله په معقوله طریقه دا مشکل ورسره حل کړو، په مشروعه طریقه ورسره حل کړو. حقانی ویلي افغانانو په ډیرو لږو امکاناتو لوی ځواکونه او امپراتوري ماتې کړي او کومې ژمنې چې له نړیوالو سره کړي هغه یې په عمل کې هم پلي کړي دي. خو بیا د دې ټولو باوجود موږ ته امریکا او جامعه ناټو خبره تم کېنستل. هلته چې کوم تعهد مو وکړو، کوم توافق مو وکړو په دې باندې چې آینده دپاره به افغانستان د چا دپاره تهدید نه وي، په د خپله ژمنه وعده باندې به موږ کوشش کوو چې د خپله ژمنه وعده موږ په عمل کې راولو. د کورنیو چارو وزیر ویلي د ستونزو د حل په موخه د خبرو لپاره دروازې پرانیستې دي او په دې لګیا دي چې د ستونزو لپاره کومې بې اعتمادۍ او غلط فهمۍ چې له هر چا سره وي معقولې او مشروع حل لارې ورته پیدا کړي. دا وارث نظام چې کوم دی دا دومره بې کفایته نظام نه دی، دومره بې پوښتنې نظام نه دی چې دغه ملت پوښتنه به نشي کولی. که نن ټانک، توپ، طیاره، دفاع، هوایي دفاع، زمیني دفاع موږ کمزوري یو، الحمدلله عزم اراده ډېره مضبوطه ده، هیڅ نه تشویش مه کوئ. الحمدلله موږ تاسو په د خپلو او عزم اراده کې امتحان ورکړی دی. حقانی د یاد وزارت اداري معاینت ته هدایت وکړ چې تازه فارغ شوي 891 افسران په اړوندو برخو کې په مسلکي دندو وګماري. د یاد وزارت اداري مرستیال حاجي رحمت الله د یاد افسرانو په فراغت غونډه کې ویلي د کورنیو چارو وزارت اړوندې ګڼې نورې تعلیمي ادارې هم شته او هڅه کوي چې د ولس د خدمت لپاره مسلکي پولیس وروزي. نو مطمئن اوسئ اسلامي امارت دې ته متحد ده چې داسې یو منظم پولیس او منظم حکومت جوړ کړي چې هغه په اقتصادي ډګر کې، په سیاسي ډګر کې، په امنیتي ډګر کې بې مثاله وي. د پولیسو عمومي اکاډمۍ قومندان قاری عبدالله د یادو افسرانو په فراغت غونډه کې ویل چې دا مهال نور ځوانان د یادې اکاډمۍ د لیسانس په 5 څانګو او د ماسترۍ په 2 څانګو کې په زده کړو بوخت دي. همدارنګه په راتلونکي تحصیلي کال کې د خپلو محصلینو او پرسونل لپاره وروسته له غرمې د بین المللي ژبو د زده کړې انسټیټیوټ هم ایجادوي. هغه ویلي نږدې راتلونکي کې به د ماسترۍ 2 نورې څانګې او د نړیوالو ژبو انسټیټیوټ هم رامنځته کړي. پژواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره